بچه چې کله پیدا شي پلار به د خپل ځان لپاره ژوند کول پرېږدي، پلار به خپل ارمانونه پرېږدي، خپل خوشحالیانې پرېږدي. بچه چې کله پیدا شي پلار به د بچي په فکر کې چې څنګه به دی خوشحاله زندگی تیره کړي، څنګه به دی کامیابه زندگی تیره کړي. همدغسې مور چې تر څو پورې ژوندی کور د یو باغ مثال لري، چې مور کله وفات شي د کور نه قبرستان جوړ شي، مور چې تر څو پورې ژوندی دا ټول ورونه په دې مور باندې راټولي، چې مور کله وفات شي په ورونو کې بې اتفاقیانې راشي، ورونه سره بیل بیل شي. والدین داسې یو نعمت د الله تعالی د طرف نه په انسان باندې چې دا د انسان یا د بچي په تکلیف باندې ډېر زر پوهېږي. مور او پلار چې بچه په غم کې وګوري، په مشکل کې وګوري، په تکلیف کې وګوري، والدین زړه ته تکلیف رسیږي، والدین هم په تکلیف کې شي. تر دې پورې چې بچه خوشحاله شي، چې بچه کله په خوشحالۍ کې وګوري هغوی هم خوشحاله شي. هغوی سره څه وجه نه د خفه کېدلو یا د خوشحاله کېدلو، یوازې د بچي دپاره خوشحالي او خفګان یې هغوی. مور چې کله ژوندی د انسان چې هر چا سره ملاوېږي اخر کې ورته وایي چې ما ته دعا کوه. مور تا ته قطعا نه وایي چې ما ته دعا کوه، مور درته وایي چې بچه الله دې کامیاب کړه، الله دې خوشحاله کړه، چې هر چرته خوشحاله ژوند تیر کړي. مور چې تر څو پورې ژوندی انسان ته دعاګانې کوي، انسان دپاره د رحمتونو یوه دروازه یي. پلار چې کله ژوندی د انسان ټول د ژوند لکه د ملا تیری، د والدینو دعاګانې دا د انسان دپاره رحمتي، د والدینو دعاګانې دا د انسان دپاره د انسان د کامیابیانو دپاره یوه اهمه ذریعه یي. چې کوم حده پورې والدین ژوندي زموږ او ستاسې دا دنیا را جوړی، دا دنیا په موږ او تاسې باندې ازاد یي. چې کله والدین لاړ شي دا دنیا په موږ او تاسې باندې راتنګه شي. چې کله موږ او تاسې د والدینو نه لرې شو دا دنیا راته خوند نه راکوي. ټوله دنیا مال او دولت هر څه به زموږ لاس کې، خو دا دنیا به موږ او تاسې لپاره جیل شي. ځکه الله تعالی په قرآن کریم کې هم د یتیم د مسکین ذکر د قیدي سره د اسیر سره کوي، چې په دې کې یو صفت مشترک دی. چې کله هم والدین لاړ شي په انسان باندې دا دنیا راتنګه شي، بیا ورته خپل خپلوان خوند نه ورکوي، بیا ورته خپل دوستان خوند نه ورکوي، بیا ورته ورونه هم خوند نه ورکوي. ځکه چې انسان لپاره په دنیا کې د رحمتونو یوه دروازه بنده شوې. حسن بصری رحمه الله چې کله بچه وفات شو ونه ژړل، چې کله مور وفات شو ډېر سخت پې وژړل. چا ورته وویل چې ولې دې په بچې ونه ژړل، په مور باندې دې وژړل؟ هغه ورته وویل چې ما باندې د رحمتونو دروازه بنده شوه. والدین انسان لپاره د مغفرت یوه دروازه یي، خصوصا د رمضان په دې اخري عشره کې. بیا چې موږ او تاسې والدینو نه معافي وغواړو، چا چې څه خطا کړي، چا چې څه ګناه کړي، که چا ګناه کړي او که نه کړي، والدینو ته تحایف ویسئ، والدینو سره کښېنئ، هغوی نه مغفرت وغواړئ. یقینو کې قدرمند ورونو، دا یو داسې نعمت دی د والدین چې دا اصلي د انسان دا لاړ شي په دنیا کې بیا داسې خلک نه راځي. بیا دومره مینه موږ او تاسې ته څوک نه راکوي، بیا دومره دعاګانې او دومره د کامیابۍ خواهشمند زموږ او ستاسې څوک نه وي. چې کومې ورځې پورې والدین ژوندي، چې کومې ورځې پورې والدین ژوندي، موږ او تاسې دپاره د رحمتونو د مینې دروازه کلاوي. بیا که والدین لاړ شي، هر څونه خلک موږ او تاسې سره مینه محبت وکړي، هر څونه خلک موږ تاسې ته دعاګانې وکړي، د والدینو دعاګانو ته نشي رسېدلی، د مور مینې ته نشي رسېدلی، د پلار مینې ته نشي رسېدلی. کور ته ښه شی راشي، مور هم زړه لري چې خپله وخوري، مور د بچي دپاره وساتي، بچی به مې وخوري. پلار د ورځې ډېر تکلیف تیر کړي، ډېر مشکلات تیر کړي. که موږ او تاسې وګورو، موږ او تاسې ته کور کې اظهار نه کوي د دې خبرو، موږ ته قطعا د دې خبرو اظهار نه کوي چې ما څومره په مشکل باندې دا رزق پیدا کړی دی. کور ته راشي، په خوشحالۍ باندې بچو سره وخوري، همیشه دپاره د بچي د کامیابیانو دپاره دعا کوي، همیشه دپاره د بچي پوښتنه کوي، د بچي په احساساتو باندې خبرې، د بچي په تکالیفو باندې خبرې. غواړي چې په ځان باندې سخت تیر کړي، تکلیف تیر کړي، خو بچی مې په راحت کې شي. د والدینو د مغفرت دا اهمه موقع ده. باید چې موږ او تاسې د دې نه استفاده وکړو، او باید چې موږ او تاسې والدینو ته کښېنو، معافي ترې نه وغواړو، ورسره کښېنئ. هر څونه تر اخره پورې که تاسو سره ظلم کوي، باید چې تاسو د والدینو احترام وکړئ، ځکه چې موږ او تاسو سره ډېره سخته تیره کړي. خپل خوبونه زموږ او ستاسو دپاره پرېښي، شپې موږ او تاسو دپاره ویښې تیرې کړي، موږ او تاسو سره ډېر تکلیف تیر کړی. د والدینو قدر وپېژنئ. دا یو داسې تحفه ده چې دا یو ځل الله تعالی واخیستله، بیا په دنیا کې نور داسې تحفه نه پیدا کېږي.